ډیر محترم لیدونکو سلام د دوه وجو خبرونو ته خرغلاست زنګړو امریکایي ځواکونو د طالبانو لخوا د بلخ ولسوالۍ ته نومول شوی ولسوال وواژه د طالبانو لخوا د بلخ ولسوالۍ ته د نومول شوي ولسوال ملا بهرام د وژلو په موخه عملیات نن نږدې لس نیمې بجې د دغې ولسوالۍ د ارغنداب په کلي کې پیل شول د بلخ امنیه قمانداني د امنیت امر عبدالرزاق قادری یک تلویزیون ته وویل چې د امریکایي ځواکونو دغه عملیات ژر پای ته رسېدلی او د ملا بهرام له وژلو وروسته یې د سیمې یو تن اوسیدونکی هم ځان سره بیولی قادری زیاته کړی چې د بلخ امنیتي مسؤلینو د امریکایي ځواکونو د دغه عملیاتو په اړه معلومات نه لرل د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی زیات شوی د آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې اجرایوي مدیر مجیب خلواتګر وایي چې د تیر کال په پرتله د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی دوه چنده زیات شوی نوموړي دغه راز د دولتي ادارو لخوا د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالی د زیاتوالي په اړه هم اندېښنه څرګند کړی او زیاته کړې ده چې په دې برخه کې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت چوپتیا د قانون خلاف ده د هلمند ولایت د نهر سراج ولسوالۍ د سره ګودر په سیمه کې د طالبانو او پولیسو ترمنځ د نښتې په پایله کې درې طالبان وژل شوي او یو بل یې ټپي دی د هلمند امنیتي چارواکي وایي چې طالبانو تېره شپه کله چې غوښتل د پولیسو پر یوې پوستي برید وکړي د امنیتي ځواکونو لخوا ووژل شول نوموړې زیاته کړې دغه نښته چې یو ساعت یې دوام وکړ په پایله کې درې طالبان وژل شوي او یو یې ټپي و له یوه اندازه وسلې سره نیولی دی په ننګرهار ولایت کې لسګونه ځوانانو او مدني ټولنې استازو د ولسي جرګې د غړي سید انور سادات د تېرې اونۍ د څرګندونو په غبرګون لاریون وکړ لاریون کوونکو د یوه پرېکړه لیک په ترڅ کې د ولسي جرګې له مشر او ولسمشر حامد کرزي څخه وغوښتې څو په ولسي جرګه کې د سرپل د خلکو استازی سید انور سادات محکمې ته ولیږي له دې وړاندې لوی څارنوالۍ د هغه څه له امله چې د سید انور سادات لخوا یو قوم ته سپکاوی بولي دغې ادارې ته یې د نوموړي د احزار غوښتنه کړې سادات وایي چې هیڅ کوم قوم ته یې سپکاوی نه دی کړی روسته خبر دا چې په تایلند کې د یو مسافر وړونکي بس او یو بار وړونکي موټر ټکر له امله اتل لستنه وژل شوي او شل نور ټپیان دي د تایلند امنیتي چارواکو ویلي چې دغه پیښه نن سهار رامنځته شوې او له ټکر وروسته د دواړو موټرو اور اخیستی د دوی په وینا د پیښې له امله له واټ څخه د بار وړونکي موټر اوښتل بلل شوی او موټر چلوونکي تر قانوني څار لاندې دي محترم لیدونکو دا تر دې مهال وروستي خبرونه له ملتیا مو ایوان اړې مننه